أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ستاسو روز پین خان تاسو تا پخپل ایډای باندې حاضر دی جی زما نننه ټاپک چې دی نو هغه په پی ٹی ایم باندې دی څنګه چې تاسو ته پته دی چې پی ٹی ایم کې جولتی شوی دی یا شهیدان شوی دی زو خلاول دا ویمه زه چیپ آرمی سٹاف تا په دې کې یو ریکویسٹ کوما یو اپیل کوما چې پوری طور دی دغه کسان چې دی نو دغه دی په سریان پانسی کړی شي ځکه چې په ملک کې بغاوت پیدا کولو والا یا په ملک کې انتشار پیدا کولو والا دا د ملک یو غدار سړی نو څنګه چې تاسو ته پته ده چې یو څو چند کسان راوتی دي چې ځان ته منظر پشت دا پشمن وای نو اے منظر پشمنا یو خبره می واورا یو خبره می واورا چې زه چیپ آرمی سٹاف تا ریکویسٹ کوم اسپیشلی ریکویسٹ کوم چې مهرباني وکا دا ملک چې دی دا زمنګا په ډیر قربانیانو باندې په ډیرو دغه باندې دا ملک منګله خدای پاک ته پاکستان نه کړی دی که چېرته کابلیان دي جو هغه د منظر پشتون سره مطلب دارې په سایډ باندې ولاړ دي که چېرته مطلب دارې نور کسان دي چند کسان دي هغه د منظر پشتون سره په سایډ باندې ولاړ دي خو زه د خپل فیسبوک په دې لیکه باندې یو میسج ورکول غواړم یو ریکویسټ کول غواړم نن چې ما هغه ویډیو ما وکتا خدای شته زه ډیر زیات خفه شوم لکه کوره زه به تاسو ته دا ویما چې دا وزیرستان چې دی دا په پاکستان کې دننه دی او که د پاکستان نه بهر دی نو ولې د خپل ملک سره غداری کوئ او د خپل ملک سره مطلب دا دی وفاداری کوئ زه نن ډیر زیات په افسوس سره دا خبره کوم چې پی ٹی ایم والو ته مزه دا چیلنج ورکوم زه ورته دا چیلنج ورکوم یو زما خیال دی هغه ښځه هغه زنانه چې کوم هغه اسپیچ چې کړو هغه ما هم اورېدلی و چې عائشه اسماعیل د هغې نوم دی نو نوم خو یې ډیر ښکلی دی خو الفاظ یې ډیر نیچ الفاظ استعمال کړي دي نو هغې ته هم زه یو میسج ورکوم چې ته ښځې او د ښځې په ځای اوسه ښځې ته ګوره او لکه مطلب دی دی خبرو ته یې ګوره که ته صحیح ښځه وې که نه تا به د پی ٹی ایم سره ملاتړ نه کوو بله خبره زه تاسو ته دا کوم چې څونه کیجولټی شوې ده په هغې کې زمونږ فاک آرمی چې ده نو زه د هغو سره په دې غم کې شریک یم او انشاءالله تعالی چې زمونږ د پاک آرمی زمونږ پوج د دې ملک یو پاکستان یو مضبوط ستن ده او انشاءالله تعالی چې خادم دبنګ سپین خان تاسو ته ډیر ښه معلوم دی یو مې تېره وستې رحمت مسعود نوم یې و چې سابقه جج دی او په جیل ته مې اچولی دی یاد ساتئ نن خو زه په دې خپل افیشل آی ډی باندې رالم سبا به په نیوز باندې راځمه تاسو به بیا مو ګورئ خو زه چیپ آرمی سٹاف ته دا ویم چې په دې باندې سټریک اکشن په دې باندې والی او سریعامې پانسی کی هلکه منظور پشتون بسی او د هغه کار بسی او که مال اختیار را کولی شئ زه خپل پاک آرمی ته دا ویم چې مال دې اختیار را کی او که دا منظور پشتون د لما په ټیکۍ کې را نوړو زما دې په خدای په ذات قسم دی لکه د ریاست خلاف نارې وهلو او مطلب دا دی په پوج پسې ردې بدې وایلو او په ایجنسیانو پسې ردې بدې وایلو لکه تا خو لکه څه سړیتوب دی څه په دې کې څه حیا نشته په دې کې څه غیرت نشته په دې کې څه پښتو نشته الحمدلله زمونږ هغه کلی دی او که زمونږ سواد دی که مردان دی که چار سده ده که پیښور دی اینیوی زه به دا ویم په ټوله خیبر پښتونخوا کې هغه امن ناغلی دی
امن راغله ده نو وس منګ لکټي پسکون شیو منګ دک د پی ٹی ایم دی سپوت وایو دک سپوت وایو چې لکه بیا ویکسین نشتا تاسو لی ونی شیو یو خلک چی خو زه تاسو ته یم چې زه پاک آرمی ته دا یو ریکوست کوم چې پسری ولې پسر پسری ولې پسری ولې چې چې دا جړې ختمیږي لکه پخپو په لاسونه مه ولی په دې سر او په دې ککرۍ ولی داغې داغې وجه دا ده چې یو سړی انتشار پیدا کول غواړي یو سړی په دې ملک انتشار پیدا کوي نو هغه سړی چې دی نو هغه د ملک دشمن دی او زه چیف آرمی سٹاف ته بار بار دا ریکویسٹ کوم بار بار دا ریکویسٹ کوم چې مهرباني وکړه چې کم پی ٹی ایم والے دی سٹریک ایکشن په دې والا او څومره چې دي څومره سپورټر چې دی دیدی هغه منظور پښمن چې دی نو هغه چېرته په اوګوټ کې پټ شوی ګوره چې هغه کمزای کې دی هغه پټ شوی دی خو ډېر زر به دې د دې قصوړي نه راوباسو دا ګوره یاد ساته ګوره د دې قصوړي نه به دې واپس راوباسو یوه خبره درته کوم خپه کو لو غوږونه واوره چې زمونږ په پوچ پسې زموږ په ادارو پسې زمونږ په پاک آرمی پسې چې کم یو سړی خبرې کوي نو هغه زما لول زما دشمن دی لول زما دشمن دی او وروستو بیا د پوج دشمن دی خو زه پوج ته دا ویم زه خپل ایم آی والا ته دا ویم چې مهرباني وکړئ ریکویسټ درته کوم سټریک ایکشن په دې والی او بالکل لکه د دې نه به نور لکه دې څه وکړي لکه په چیک پوسټ باندې حمله او مطلب دا دی په فوج باندې حمله لکه د دې څه مطلب دی زه ډېر په افسوس سره د خپل پوج ته دا خبره کوم چې مهرباني وکړئ سریام پانسی دي له ورکوي یو خو یې د خیره نیولی دی علي وزیر اخو لاړ اخو توتی شو پانسی کوي زما در طرفه یې پانسی کوي پانسی دس از مای آرډر دس از مای آرډر دی بالکل پانسی کوي او دا نور چې څومره کسان دي او خپل پاکستان دی پاکستانیم الحمدللہ زه په دې پاکستان کې پیدا شوی یم چې په دې خاوره باندې کم کس راځي او هغه غداری نو هغه به د سپین خان دشمنی دا واوری چې پاک آرمی چې دا انشاءالله تعالی زه دا خپل آرمی چیف آرمی سٹاف ته ریکویسٹ کوم اسپیشلی ریکویسٹ کوم چې علی وزیر یو گرفتار کړي پانسی کا دس از مای آرڈر پانسی کا پانسی پدی کا ولا چانس ور نہ کئی بالکل ولا چانس ور نہ کئی زکا چی دا چانس خلق نہ دے کنا دیتا چی پار مسٹاپ مویلو چی راش استاد سید من سر کے نہیں زمون سر دا غشی چی خبر پ خبرو حل کو نہ دا نہ دا چی تاسو دا زان نہ رور رات راش لا دانی دا زان نہ رخ کڑے دے پس پ آرمی پس خبر کو ما پ جنسیانو پس خبر کو ما پ پولیس پس خبر کو ما دا تدمر نہ رو بدر رالی وز د کور نه راوځي دومره بې غیرته خلک یې کنه دومره بې غیرته ګوره ټول وزیرستان ته نه یم ځکه چې په وزیرستان کې ډېر عیادار ډېر نر خلک اوسیږي صرف دې منظر پښتمن ته دا ویم او دغه ورته ویم چې وس د دغې سوړي نه راوځه کنه چېرته پټ شوی او زه خپل عیسائی ته او خپل ایم آی ته او خپل ایجنسیانو ته ویم چې په چوبیس ګنټې کې دغه تلر غواړی او چې په کم ځای کې پټ شوی ولګئ پسې روی غواړی او سریامې پانسی کوي او که تاسو نشئ پانسی کولی مال یې راکوئ مال یې او تیره توره راکوئ چې د ده نه زه دا سټ وامه چې د هر سټ وزګار کړم زمونږ ښه ښکلی پاکستان دی زمونږ ګوره دې روجې ته ګوره دې دغه ته ګوره ګوره دا پوجي به هم د چا بچی دا پوجي به هم د چا روري دا پوجي به هم د چا مطلب دا دی وراری زما
لکه زکه تاسو وګورئ هر پاکستانی په پوج کې نه دی، ولې دا چېرته انډین دي یا چېرته مطلب دا دی د بل طرفه راغلي دي، خو دا زمونږ رونه دي پاکستانیان او دغه په پوج کې دي، څوک برګډیران دي، څوک جی او سي دی، څوک مطلب دا دی کرنل دی، څوک د عام اسپایی دی، د دې به مونږ قدر کوو. تاسو دې په خدای قسمې قسم دله درکوم چې دېره وباسئ او سریام یو چوک ته راولئ او پنسی کوي پنسی کوي چې دا جرډۍ ختم شي، چې دا جرډۍ ختم شي، چې یاره مطلب دا دی مونږ پسې او دا ته پسې. ارکه دا شته طالبان چې به مونږ راغلي او دا لږ وا چې مونږ روره کډه په لنډه کې اوړي د ته کم ځای وې په هغه ټایم کې، په هغه ټایم کې خو ته نه وې. خو زه تا ته دا ویم چې کم از کم زه د خپل چیف آرمی سټاف ته ویم نو دا ملک په سپا کېږي، ملک دسې نه سپا کېږي. او واورئ کابلیانو، کابلیانو د یوه خبره زما واورئ، که تاسو د منظور پښتون اصلاح کوئ او یا ورسره ملاتړ کوئ نو ګوره دا واورئ، ګوره یوه خبره درته کوم چې نه کابلی بیا منم په دې پاکستان کې، او زه تاسو ته بیا دا ویم چې بالکل سپو ته یې واچوه چې سپي وخوري، دا د دقیق دغه قابل دي. بله خبره زه دا کوم چې زه چیف آرمی سټاف ته بار بار دا ریکویسټ کوم او سپیشلی ریکویسټ کوم چې منظور پښتون په کومه سوړه کې نن تا خو سپی شو نو تاسو ورسره هم ځان سپی کوئ، لکه کارکون، لکه کارکون، لکه زه تاسو ته دا وایم چې په خپله نه ځي. منظور پښتون په سوړه کې ناست دی، خو نه ځي. خو پی ټی ایم کارکونانو تاسو ورشئ، تاسو ورشئ، زه به ستا غیرت ومنم منظور پښتون چې ته لاړ شې، چې ته لاړ شې، چې تا ته پته ولګي تا ګولۍ نه ده لیدلې. ګولۍ چې ګولۍ وینې که نه قاضی می دبنگ تا لگ ورے یو پیر مخکی میسج در کرو او بیا دلم میسج در کئی چی گورے یو خبر می وورا ستازو کا تا کلیر ختم، پینش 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 ختم، ستازو نور دا غنیش دا باز باز دا تاسو چی کم ارکت وکو، دا زلیل ارکت چی تاسو وکو نو دا بس زمانگ دا پار یو تیر قط اپرت تا چی تاسو وسو لگا مطلب دیر سریام تاسو تا پانسی در کی. بس زما خو ریکویسټ دی، زما اسپیشلی ریکویسټ دی، زه به لږ په اردو کې هم لږ پوه شي. میں ریکویسٹ کرنا چاہوں گا چیف آرمی سٹاف سے، اس کو بالکل کراش کرو، فنش، ختم کرو، اس کو ختم کرو. کراش کرو. زه به دا یوه خبره وکړم، پاک او لکه زه به یوه خبره تاسو ته دا وکړم، د پی ټی ایم دقې کسانو ته وکړم دا خبره چې ولې خپل بچې خواروئ، ولې خپلې میندې جړوئ، او ولې خپلې خویندې جړوئ. تاسو مهرباني وکړئ، لکه تاسو انتشار په پاکستان کې پیدا کولو ستاسو جرأت څنګه راغی چې ته ځې او په چیک پوسټ باندې عمله کې او دغه کې، ولې دا چېرته د میا کلي خیرات دی. زه دا خبره کول غواړم چې زمونږ پاک فوج مخکې هم پاک فوج دی، یو بهادر فوج دی. زه ته سلوټ پیش کوم. د هغې وجه دا ده که مونږ برما وګورو په هغې کې فوج پروت دی، ورشه د برما څه حالات دي، یا که داسې مونږ کشمیر وګورو، یا داسې مونږ نور ملکونه وګورو، د هغو څه حالات دي. که مونږ پاکستان ته راشو نو د پاکستان الحمدلله کمې ادارې چې دي
اغه دومره کوله کار کوي چې یاره دومره کوله مطلب دا لري دا خلک خپه سکون دي خپه آرام دي دا پکې اوس یو منظور پښتن نه پاسې دو بل ورځ پکې بیا بل نه پاسې او بل ورځ پکې بیا بل نه پاسې نو زه خو چې په آرام ستاپ ته ما چې دا پلیز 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 مای ریکوست پلیز مای ریکوست سپیشلی ریکوست پلیز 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 مای سپیشلی ریکوست زه سپیشلی ریکوست کوم زه رایل شریف تم سپیشلی ریکوست کوم زه چیف آرمی سٹاف تم سپیشلی ریکوست کوم چې دا بالکل کرش کا بالکل کرش کا دا کرش کا کرش نه انشاء الله تعالی پاکستان با خوشحالی عمومی پاکستان با خوشحال ملک تے پاکستان دیر زبردست ملک تے او دا کم واقعی چی ماولی دا او بل خبر آورا دا کم زنانه چی دا او دی چی کمی خبری کری وی دا نو آغا خبری چی دی دا زنانه دا ذات سر خون نکی زکر نکی چی تا خودی پاک زنانه پیدا کری او نارینه چی اغا نارینه الله پاک پیدا کری دا زنانه سر دا خبری خون نکی چی تا پا پوچ پسی خبری که او تا پا ادارو پسی خبری که او زنانه بسی او کار بسی خود زده که زنانه تا ویما دا عایشه اسماعیل چی کمی اغا بکواس کرده ده نو زده که تم یو میسج ورکوم چی او خبرمی وورا دوم را بدی را کم چی تا کناتو پت پا دیو باسم وره دا یو خبر زما وره غره ښه زنانه ذاته زنانه ذاته نو مال دا نه دی پکار چې زتا تا سغلتی خبر یو کم زکه چې دا د پښتون سره خنخ کاری خدا میسج تل در کوم چې نن نه پس پد خپل کور کې په چار دیوالې کې دن نه وسا ته خزای ته سړې نه چې تر اوځي او مطلب دا دې په ادارو په چې خبرې کې په پاک آرمی په چې خبرې کې ته زنانه او زنانه وسا او په چار دیوالۍ کې دن نه کینا بل خبره زمنګ چې کم پاک آرمی کم کسان شهیدان شوی دي یا کیجوالتی چې څومره راغلی ده موږ په دې باندې ډیر زیات خپه یو ډیر زیات پی خپه یو ځکه دام د چا بچی دي دا هم د